ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. عزیزانو دو جمعی منگا دا اللہ پر توحید باندے دخپل پوئی او دخپل کم علم مطابق خبر اکڑی
واضح آیاتونه د الله د کتاب مو په دې مسله باندې ولوستل. زمونږ لوستلو شوو آیاتونو نه دا پته لګي چې د تمامو انبیاو دعوت چې دی هغه د لا اله الا الله دعوت دی. ځکه چې څومره انبیاء کرامو له کلمه ورکړې شوې ده د هغې کلمې دویم جز خو اگر چې د هغه نبي د نوم مطابق لا اله الا الله ادم نبی الله یا صفی الله، لا اله الا الله نوح نبی الله، لا اله الا الله ابراہیم خلیل الله، موسی کلیم الله وغیرہ وغیرہ. خو اول جز د کلمې د هر نبی د لا اله الا الله، او د هر نبی په وخت کې الله چې کم آسمانی کتابونه را لېږلي دي د هغې دا اصل فیصله ده چې کم یو سړي انسان ذات او نسب او رنگ نه قطع نظر، تور دے سپین دے عرب دے عجم دے تکڑا دے کمزور دے لو دے وڑوکے دے بادشاہ دے گدا دے ودو دے دیندار دے ہر سوچ دے چچا لا الہ الا اللہ کامل مکملہ منل دا ہر مسلمان دے، اور چچا لا الہ الا اللہ ندے منلے کاغا ہر چوک دے نو آغا دا اللہ دشمن دے اور آغا دا جہنم مستحق دے، اغنا اللہ ناراض دے، دا اللہ رضا، دا اللہ دیدار، دا اللہ پاک رحمتونا، دا اسلام تمام تر احکامات دا لا الہ الا اللہ سره تعلق لري، اور ہر نبی کے دے کلمے تبلیغ کرے. تبلیغ څه معنا؟ رسول. څه شی رسول؟ دا هر چا خپله ذمہ داری ده د پیغمبر پیغامبر معنا پیغام رسولو والا، پیغام راوړلو والا. نو پیغامبر دا اللہ دا پیغام راوړلو والا وی. تبلیغ معنی دادا چې دا اللہ خبره مخلوق ته رسول، او دا اللہ کامل او مکمل خبره چې دا هغه لا اله الا الله. اوس خو چینه زمانه ده خبر کېږئ ما اور هر شی په یو نوي رنګ او په یو نوي ډنګ باندې راووتل، خو چې کله ځان سره یو څو ورځې وګرځوو پته ولګي چې اصل نوم یې د څیز دی خو شي کې کمال نشته. پخوا موږ واړو لاسونو ټارچ به زموږ د پلارانو به بجلي به ورته موږ ویله ټارچ د لاس بجلي نی دا به زمون پلارانو زمون مشرانو به واغسته، موږ ماشومانو به ورسره ورانۍ کولې، موږ لوبې ورسره کولې. یوه بجلي یو ټارچ به کلونه کلونه زمون کورونو کې پروت و، کار به یې کولو. داسې وه مشرانو که نه وه؟ اوس چې ته ټارچ واخلې دکان کې د لبن کې چې کور ته وړې بیا به یې ټکایې ټکه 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 ټکه، کله به یې داسې وهي کله به یې داسې وهي، بلیږي نه. د دې زمانې اسلام هم دغسې جوړ شوی دی. الله دې کمی او بشی معاف کړي. چینه عمل دی
چینا ایمان دے چینا عقیدہ دا برانا پمنگ لے بلے دا اسلام لگی دلی لیکل پمنگ باندے دا اسلام شتا گیری لباسونا جماعتونو کی منزونا پخلا باندے اظہار دا اللہ دے والی چکم سرے قبر کا سجدہ لگئی اقاہم پر ملاو انشاءاللہ یود شریک نلے وہی کنوائی خدار حال زمان دا چینا ایمان اور چینا کلمے اور چینا عقیدے سرا تعلق نلے زد اصلی کلمے دا اصلی ایمان دا اصلی عقیدے خبر کو اغا اصلی عقیدہ دا لا الہ الا اللہ دادو تمام انبیاء کرام و عقیدہ و مسلام طولا دنیا دے مسئلے دا پارا پیدا دا اور دے مسئلے دا پارا بابا کیوی چتر چو پورو دا لا الہ الا اللہ اصلی وجود شتا چینا وجودنا نقلی وجودنا لفظی وجودنا حقیقی وجودی چتر چو پورشتا حقیقی کلمے ہوئن کی چشتا حقیقی توحید منلو والا چتر چو پورشتا ہر وقت پورے با دنیا آباد ہوئی کلا چدا حقیقی نت اللہ توحید والا خلق ختم شل حقیقی توحید ختم شل بیاد رب العالمین دا دنیا باقی نساتی اس بڑر خلق کوئی چیزا خوجی منگا حقیقی توحید والا اسر کا دنیا آبادا دانانا زما استاپا وجہ کی دیشی چنی آبادا کی دیشی چاہا حقیقی توحید والا خلق وی پا دنیا کے خماوتا بنو ہر یو سر پکار دے چھ کوششو کی چھ من دا حقیقی توحید منلو والا جوش والا رہن جوش لا الہ الا اللہ معنی صدا لا الہ نشتا لائق دا عبادت الہ لوکی گی فریاد اور گلو والا عبادت لائق معبود تولیشی الہ لا الہ نشتا معبود برحق الا اللہ مگر صرف اور صرف چوک دے نو دا الہ معنی دا معبود نشتا لائق دا عبادت نشتا صحیح معبود نو معبود ستوائی سچا معبود عبادت ستوائی نشتا لائق دا عبادت مگر صرف اور صرف یو اللہ رے نشتا لائق دا عبادت ستوائی ترچو پورے چھ منگو تاسو ماند عبادت زدکر نرام او بیامو پاہا مانا باندک لک عمل ایمان راوڑے نرے عمر پوری منگا صحیح و اصلی ایمان والا جوڑے دلے الہ معبود توئی معبود آغا چو چاہدتا عبادت کی دیشی عبادت سے توائی خلق ہوئی چی مونز عبادت دے رجا عبادت دا مونز رجا آہد اور زکاة عبادت دے ذکرنا عبادت دے دا قرآن تلاوت عبادت دے جہاد عبادت دے وغیرہ وغیرہ اے خلقہ دا یواز دا سیزنا عبادت نہیں دا خو افراد دی دا عبادت مونج و فرد دا عبادت رجا و فرد دا عبادت حج و فرد دا عبادت زکاة و فرد دا عبادت عبادت ستویلے کی گی بندگیتا بندگی ستوائی بندگی ویلے کی گی خبر منلتا فرمن بردارتا بندگی ویلے کی گی اطاعت تا عبادت و بندگی مانا دارا چھے اطاعت کول خبر منل
بندگی کول زمنگا بد اللہ خبر منو دو بلچا خبر با نشتا لائق دا عبادت مگر صرف اور صرف چوک دے اے خلقا دے فلسفے باندے جان پوئی کے طول عمر لکا رندو تا یا رندو تا چاوی لیو چی حافظ جی سے کیر خورے آگا ورطا ہے چیر جیز خو کیر نپی جنما کیر چشیوی آگا مور نرون پیدا ہو ورطا ہوئی چی جی کیر تک سپین ہوئی آگا ورطا ہے چی سپین نپی جنم چی سپین چشیوی آگا ورطا ہے چی سپین تاسیوی لکا واورا آگا ورطا ہے چی واورا نپی جنم تات سنگئی آگا ورطا ہے چی یہ جی واورا تاسی تک سپین ہوئی لکا مرغابے بطا پیجنے آگا ورطا ہوئی چیورو جیولا چیزو خوبتم نا پیجنم اسویو تلاس داسی کر ورطا ہوئی چی حافظ جی سے بطا داسی ہو گئی حافظ جی سے داسی لاس چی پیترا کر چیتا خوکا کوڑ دے گا نا بل کوگوا دیم پکی ورطا ہوئی چی نا دا نفرم ہمارے کن خیلی کین اور بطا فرق شتا که نشتا؟ خو پیجنده نا کله چه سره نپیجنی بیا گیر نوی چه دا مریکن خیلی کوگ ده نو پیمانه گیر کوگ وی پیجنی مسلمان نا پختناو کا مولا صاحب نا پختناو کا عالم صاحب نا پختناو کا 50 کالا بے جماعت کے امامت کرے یرجی مالا بکلی میمانا وخا لا الہ الا اللہ نشتا لائد عبادت مگر صرف یو اللہ دے یرجی عبادت ستوائی یرجی منزر دس رجاہ جو زکاة بس بیا خمن مسلمانان اے خلقا پیمان ہوا ہے دا سے مشرکان دنیا کشتری شیخا منز اللہ نا سوا بلچا لکئی جواب برکہ ہے پہلو آئے دا سے مشرکان دنیا کشتری چی منز اللہ نا سوا بلچا لکئی روچا بلچا لساتی حج بلچا لکئی سجدہ بلچا لگئی دور کب بس بیا بدا خلطول ٹک ٹاک دی داخل خو بیا ٹول ٹک ٹاک دی بیا کلی ونی دی صرف اشاعت یانو پنچ پریان لی ونی دی اور اہلی حدیث لی ونی دی اور نور موحدین لی ونی داخل خو ٹک دی ہمان ٹک لی نانا رورا تشریح دے غلط کرے رہے چی نشتا لائق دے عبادت مگر صرف یو اللہ ہے عبادت یواز منزت نوائی عبادت یواز رجیت نوائی حج تنوائی یواز نفلو تنوائی یواز سجدو تنوائی عبادت ویلو کی گی بندگے او غلامیتا بندہ منا غلام بند دا انسان بندرے پیغمبر بندرے ولی بندرے سو تو بل بل بندرے بندہ منا من بندیو من تولی شہیو کم کار کوا کم کار مکوا دیکھستا واکو اختیار اے خلقا اے دور ملو مسلمانانو کم کار بکو کم بنکو دیکھی زماؤستا واکو اختیار مڑا دیکھی دا مولاو دا پیش امام واکو اختیار مڑا لگ دینا مخ کے پیرشا سبکو سبنکو دیکھی دولیاو واکو اختیار سبکو سبنکو دیکھی زمن دا مشرانو او دا امیرانو او دا افسرانو او زمنگا دا پلارانو او دا نکنو ہمکار دیکھی کار دا چاہدے لا الہ نشتا لائق دا عبادت
यानी निष्ठा दास ज़ात चे दागद खबर मनलेशी दागद इताअत उकरेशी दागद कानून मनलेशी दागद खबर तवज्जो उकरेशी दागद उका मनलेशी मकवद मनलेशी मगर सिर्फ और सिर्फ चोकरे मूछ को सिर्फ देव जना इबादत दे छिछावी नीचे वकार अल्लाह विली चौकानो इबादत दे हज अल्लाह विली चौकानो इबादत दे ज़कात अल्लाह विली चौकानो इबादत दे कम चीज चे अल्लाह विली चौकानो आगा इबादत दे न माना दादा चे आगा यो चीज इबादत खबर होएगी सोच पहले है कोई लाश पोता अल्हम्दुलिल्लाह अलका दे खबर बांधे लगो अख्तिरो लग टाइम पे तेर के लग जान पे पोई के ला इलाहा जगरा पोला पांदेरा यो जी पंचपुरियान लियो निशे यो जी अहले हदीस लियो निशे यो जी मुवहिदीन खल्क तवाई चिता सो मुशरिकान या खल्क तवाई स्तासो अकीदा खराबरा दागीर चाबीर मुसलमानान चे मन खबरी पुली पटी नदी खपा मन नवावी चे मना दा खराबा खलत ले दा पंचपुरियान चे दीदा डेर खराब खलत दा वाबियान चे दीदा डेर खराब खलत ले वोले वाई पंदी खबर नदी कोई वो ज़बाने यार मन तुर्की स्वल तुर्की नमदानम ज़बाने यार मन तुर्की स्वल तुर्की नमदानम इलाही बियायत ज़बानत दर्दहाने मन अफसोस खबर दादा चे मंगर रब्बुल आलमीन पर खबरों बांधे न पोएगो रब्बुल आलमीन खबर से कुरान न ज़बाने यार मन तुर्की स्वल तुर्की नमदानम ज़माद यार जब तुर्की दा और अफसोस दादा चे जब तुर्के बांधे न पोएगा माँ ज़माद रब जबार बिला ज़ोदार बेज़ द कवलो द पारा वक्त न लरमा ज़माद रब जबा कुरान दा वले मासर द कुरान दो वो वक्त नश्ता ज़मा मुलासा बोई चित्वरल सोबुना दुनी कड़ी कुरान लबगते नवरोड़े सिर्फ टुको बांधे गवाए दासिरोड़ू के मशूम चे अरे नबालिफ बाता शोरों के दासी बुढ़ाचे शिबिया बहम आमदगवाए आमदगालिफ बाता साबवाए अल्हम्दुलिल्लाह बवाए पमान बांधे बेजान लपोई ये जुलदे पमान जान मपोए ये भी दिन सड़ो गुमराह की अल्लाह अकबर ज़मन दरब जबार बिदा और मन पार बे बांधे न पोएगो मन दा अल्लाह खबर कुरान दे मन सा कुरान नष्टा छुए वायो ज़मन दा अल्लाह कानून कुरान दे मन कुरान दे पार वक्त ला इलाहा नष्टा लायक दे इबादत होगे की गे इताअत फरमान बरदार रहता खबरों का होता बंदा गेता उला में तवाई बंदा बंदो पे ही उसी के इख्तियार नष्टा इख्तियार करो तो न करो तो चादे एक खलका नबी तो हम इख्तियार नष्टा चे बरना और का इजाजत में लावशे बरना और का इजाजत में लावशे पैगंबर चित्सवाई वमायन ते कुरानिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा पैगंबर दजाम न खबर नशी करे यौजली व खबर करेवा मदीने मुनव्वरे तच कल खलक लाडल मदीना मुनव्वर के दास आदत हो चखल खुदा नर के जुर गुलाम रहा वस्तल पर खजर के जुर गुलाम बांधी बे अचल
دیتا تعبیر وائی تعبیر دے سر بیا کجورا دیر زیادہ میں وکری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چدا عمل ولیدو نو ذہن کے راغلا چدا خودیر بے فیدے عمل دے اسے دا خلق زان کرے دے زینا غلام راخلا دے زے کی اچھا دے زینا راخلا دے زے کی اچھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائل کچھو دا کارنکے دے رب غرئی اللہ اکبر اگا خلق دا اللہ دا خبر منلو آلو اوی دا عقیدہ وچ لا الہ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا فرمان بردار لائق نشتا بندہ سے ذات چی خبر امنو مگر صرف اور صرف چوک دے اوی تا پتا وچ دا اللہ خبر بمنو اور اللہ اوی دی چی وقتی اور رسولہ دا رسول خبر امنے مگر رسول خبر ذکر منو چی چاوی لی فوراً ایمان لکاری پریخو دلیل استدلال اور سروانے کرو یہ رجی دی سرخ جامع وڈی رکھی گی یہ رجی دیر غٹ نقصان دوشی یہ رجی زمیدار انکنا یہ رجی زمت سلوش کا لکی گی دا کار کن جی نا بس چاہو چمائی کہے صحابہ کرام ہوئے اللہ ویلی چواتی اور رسولہ دا رسول خبر آمانے دا رسول خبر چی زود منی دا اصل کی دا رسول خبر یوازی نمانی دا چا خبر منی دا رسول خبر اللہ ویلی چی ہوما تچی دا رسول اللہ خبر نمانی معنی دادا چی تا دا چا خبر نمانی تو دا اللہ من کرے بعض خلق بدانگی دول ہوئی چیرا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث وجود نشتا سنت وجود نشتا بس دا اللہ کلام شتا و حدیث و سنت تا ضرورت دے دا یاد و ستداد پا خد کفر خبر آیا زکر چا اللہ فرمائی واتیو اللہ واتیو الرسول اے خلقہ دا اللہ مانے اور رسول اللہ مانے چید رسول اللہ خبر نشتا دا حدیث نشتا دا سنت نشتا نو اللہ بیا ولی وی چید رسول خبرہ چیشی نوے ناوی چوائی دو چی رسول اللہ فرمائل چدا کار مکا فوراً پریخ دلیل استدلال جواب بحث نا کال شپر میاشتی تیرش موسم ختم ش کجوری راگ لیڈری کمی راگ فصل کموش اور دو مدینی منورو بلکار ہونا اور خلقو نہ تجارتنو نئے پچرتا دا مال گوگرنو نئے دو قطوزا برجد کاردارو خودسیشو فقط باغنو کجور کمی روشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا فکر پیدا شو ورطووچ دا ولی کمی روشو جی صحابہ کرام دیر پا ادب دیر پیر سرا چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دکون رسی دانا تاویلی کنی چیز تعبیر مکو استاد اللہ صدا کمی روشوی اللہ اکبر داسی خلق نو اللہ اکبر داسی خلق نو ذکر خمان گوشی در امت لو محسنین دی صحابہ لو محسنین دیر پا ادب سرارتائی چید اللہ رسولہ دامے وچی کی گی اگر تعبیر سر کی گی اور تاسو فرمائل چکا دانا کرے نو بس منگ پر دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو سرو باندے دلی کلو خبر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور توائی چہ اید اللہ بندگانو زخلو بشر یما انما انا بشرن زخستا سو پشان یو انسان یما زچے دے دنیا کم خبر کن آغا ٹکم کے دیشی غلطا ہم کے دیشی زما دے دنیا خبر چرا آغا دا سے ما اخلے چی بیخی تاسو آئے چی کدا دے دین خبر آرا دنیا پہ خبروں کے مانا غلطی کے دیشی زخو زمیندار نیما ما خطو دمر دا تجارت نو دا زمیدارے کارون نے لکلی دا وہ دنیا خبر
زچې د دین خبره وکم نو هغې کې لیتلال مه کوئ ځکه د دین په خبره کې پیغمبر نه خطا کېږي د دین په خبره کې پیغمبر نه غلطي نه کېږي او دا د دنیا خبره ده دې کې ما نه غلطي کېدی شي او دا مې خطا خبره کړې ده کوئ هغه الله دې نه پس خو بیا خامخا تعبیر کوئ ماله ماول ولې نه وي نو ما ته خبره وکړه که کله خبره د پیغمبر خپله خبره وي نو هغه صحیح هم کېدی شي غلطه هم د دنیا خبره وي صحیح هم کېدی شي غلطه هغه په خپله وایي چې دنیا خبرې کې زما داسې خبره مه منئ ما پوهوئ معلومیږي چې موږ د پیغمبر خبره چې منو دا د چا خبره منو د الله خبره د دې دا مطلب نه چې څوک وایي چې ضعیف روایتونو ته بس هغه موږ منو او چې کم کمزوري روایت دي منګړت روایت دي هغه موږ منو نه نه اذان له تحقیق دی چې کوم روایت د منلو او کوم روایت د نه منلو دی اذان له علم دی ښه بهرحال ما خبره کاله لا اله نشتا لایق د عبادت نشتا بل داسې ذات چې د هغه خبره دې ومنلی شي مګر هغه ذات چې خبره به یې منو هغه څوک دی ما تېرو جمعو کې ویلي یره چې موږ خو د پلار خبره منو موږ خو د مور خبره منو موږ خو د استاد خبره منو موږ خو د مشر خبره منو موږ خو د مور او د خور خبره منو موږ خو د امیر خبره منو موږ خو د مشر خبره منو ملک خبره منو د امام خبره منو دا خو به موږ ګډوډ په خبره پوهېږې ورباندې که نه پوهېږې نه نه وروره یاد وساته الله خبره به مني هغې کې ستا د تللو واک و اختیار الله ویلي دي چې دا کار وکړه هغې کې به لم او ان نه لټوي هغې کې به برګ و سور سپین نه لټوي هغې کې به ولې چیرا کیو نه لټوي لحاظه به پکې نه وایي الله فرمایلي دي چې دا وکړه هغې حکمتونه تاله معلوم دي بیا به یې منې که د هغې حکمتونو باندې ته نه پوهېږې بیا به یې منې د بل چا خبره چې منې نو دا به د هغه خبره نه منې دا به د الله د خبرې لاندې منې الله ویلي دي چې د پلار او مور خبره منه خو جایزه خبره الله شرط لګولی چې څه خبره لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق نشتا د مخلوق خبره منل داسې طریقې سره چې د الله نافرماني پکې داسې د مخلوق خبرو منلو اجازت د الله د طرفه د مور پلار به جایزه خبره منې د مشر به جایزه خبره منې د استاد به جایزه خبره منې د امیر به جایزه خبره منې د ملک به جایزه خبره منې څه مطلب یعنی د هر چا خبره به د الله د رسول خبرې سره تلې د الله خبره به چا سره نه تلې رسول الله نه چې کومه خبره په خپلو غوږونو واوري د دین خبره د رسول الله بېشکه خبره دې په خپلو غوږونو واورېده هغه به هم د چا خبرې سره تللو ضرورت یې نشته الله ویلي دي چې پیغمبر ځان نه خبره نه کوي نوره د الله نه علاوه چې څومره مخلوق خبره منې دا به هله منې چې د الله او د رسول خبرې سره یې وتلې پلار درته وایي بچیه پاڅه لمونځ وکړه ډېره ضروري خبره ده بچیه لاړ شه دوکان ته خامخا به یې منې لاړ شه پټي ته خامخا به یې منې ډکې راوړه خامخا به یې منې سبزي راوړه خامخا به یې منې ولې دا جایزې خبرې پلار درته وایي بچیه لاړ شه نسوار راوړه نه باباجي دا خبره منلې الله نه نافرمانی دا ته زما پلارې زما خدای امیر درته خبره وکړه ملک درته خبره وکړه مشر درته خبره وکړه الله خبرې سره وتله که چېرې د الله خبرې سره دې تلل د الله خبرې سره دې تلل ضروري نه ګڼل
ذهن حاشکی دے ہم تیر نشو اوی چھ ضرورت مرا جی زما پلار مرا جی زما استاد مرا جی زما امیر مرا جی زما مشر